بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين صدق الله مولانا العظيم. د انبیاء کرام علیهم الصلوات و تسلیمات واقعات شروع شویو. تقریبا د شپږ انبیاء کرام واقعات د دغه نمخ کې ذکر شول. دغه رکوع کې آخري واقعات د شعیب علیه السلام الله پاک ذکر کړي. د هغه نه بعد بیا د قرآن عظمت په الله ذکر کړي. نبی علیه السلام ته احکامات دي دا به تاسو نو کی. نو شعیب علیہ السلام دا د مدین علاقې ته الله جل جلاله ورستولو او د مدین علاقہ په هغه وخت کې بین الاقوامی سطح باندې د تجارت په حواله سره ډیره لویه منډي وه. لرې لرې علاقې نه به خلک کاروبار دی پر تلل، بیا او شرا دی پر تلل. او په دغه قوم کې څه برایي وي؟ نو دغه قوم کې برایي دا وي چې دوی به ناپ تول کې کمای کو، د چا نه به چې څه شی اخوستل نو هغې ته به بیا مثلا چې یو نیم کیلو شی به وایي ته به چې دغه 1 کیلو ده، او که چا ته به څه شی په تول باندې ورکول بالفرض چڼې دي څه شی دي چې یو په د کیلو نه به کم دوی به چې دا 1 کیلو ده. نو اول او فل کیل پورا کوئ چې د چا نه تاسې اوخولئ نو د هغې نه پورا تول وې ته کوئ. هغې ته کمای په شی کې مه کوئ چې شی زیات وي تاسې کم وي نه اوخولئ. دغه رنګې وزنو بالقسطاس المستقیم، نیغه روغه سیخه تله ورکوه چې چا ته څه شی ورکوئ نو ایکې کمای مه نه کوه، پورا حق ورکوه. دغه رنګې دوی به دا کوم تجار وو نو د دغې کوم اواباش خلک وو بدمشون ډکیون وو د هغې سره یې روابط وو او د دوی علاقه هم چارو طرف ته ځنګلات پرتو وو. بیرون ممالک نه د کلیو نه به چې کومې قافلې تللې دغې تجارو ته پته وه چې دغه قافله په دې لیار باندې درومي، دا د دغې علاقې دو او د دغې سره دومره ساز و سامان دا مال دا سره نقدیات دی سره او دومره افراد دی سره. هغې ډکیونو ته به د اول نه اطلاع وکړله چې په دغه لیار در باندې د روان دي بیا لوټ کوئ. نو دا قافله به چې په هغې ورتلله لوټ به یې کړله. بیا به دغې تجارو ته هم په هغې کې خپل کمیشن یا ټیکس و. نو د وخت پیغمبر حضرت شعیب علیه السلام د دغې نه ډېر منع کړل او شعیب علیه السلام ته هم دوی ډېرې ګډې وډې خبرې وکړې او دا ویې چې مړه دماغ دې خروب دي، د ټول کله یو طرف ته دا ته څو بچیون دي څو د کور کسان یو دا بل طرف ته تاسې په سیخه یو د ټول خلک په غلطه باندې دي. او دارنګې د عذاب چلنج یې ورکړو فاسقط علینا کسفا من السماء ان کنت من الصادقین. چې د کومې دمکه ورکوي چې بیا به خدای عذاب در باندې روي، عذاب در وخوله چې څه شی ده چې وخوري څو نو هغه ورته چې صبر وکړئ. نو بیا په دغې باندې هم الله جل جلاله برنونه بند کړل او داسې کیفیت یې پر وسته چې د دوبتې وجې نه لکه د یواسې کوم موسم چې وي چې هوې هر طرف نه بند شي صحیح له د سړي بندېږي. عام حالاتو کې د دوی کیفیت داسې شو چې صحیح له به یې بندېدلې. بیا الله جل جلاله یوه وریځ پر وستله نو هغه کې داسې نری هوا تلله چې په چا باندې دغه وریځ روغلله څوک د وریځې لوندې روغ هغه ته به راحت پکې محسوسېده. نورو خلکو ته چې او په دغه وریځ باندې خو ډېر خیر ده ډېر خوند ده پکې دغه کوم د صحیح بندۍ والا مسله دا دلته کې نشته ده. دا خلک جمع شول نو چې کوم
د لرې نه وي تر وغل هغې د دغې شکریه ده کولې چې یاره دا خو د ډېر خوندور زوی تر غوښتلي خو چې کله ټول جمع شول د دغې وریځې نه الله جل جلاله په دغې خلکو اور اروورو او دا الله جل جلاله په اور باندې وسول کذب اصحاب الایکة المرسلین تکذیب کړه اصحاب الایکة د ځنګل ولا خلکو المرسلین د امر د پیغمبرونو اذ قال لهم شعیب لا تتقون هغه وخت کې چې دوی ته وویل شعیب علیه السلام چې آیا تاسې ځنونه د شرک نه بچ کوئ د الله د عذاب نه ډارېږئ انی لکم رسول امین بشک سره زه تاسو دپاره رسول یو قاصد یو پیغمبر یو امانتدار یو فاتقوا الله واطیعون پس وډور شئ د الله جل جلاله نه د متابعداري وکړئ وما اسألکم علیه من اجر او زه تاسې سوال نه کوم په تبلیغ باندې د څه بدل نه ان اجریه الا علی رب العالمین نه د بدل د مو ثواب د مگر په رب العالمین باندې دا اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین تاسې پورا ورکوئ کیل پیمدونه ولا تکونوا تاسې مه کېږئ من المخسرین د نقصان کوونکي نه چې کمایي نه کوئ پکې وزنوا بالقسطاس المستقیم او تاسې وزن ورته کوئ بالقسطاس المستقیم په نیغه تله سره ولا تبخسوا الناس اشیاءهم او تاسې مه کموئ اشیاءهم شیونه د دوی د حقوقونه نو اوس ملاوټ هم دا د دغې قسم نه ده ځکه چې د هغه چې کوم حق تا ته نه ورکوي د هغه حق تو ته پیسې د روغ شی در کړي دي که په د ادویاتو کې وخولې که د خوروغ شیونو کې وخولې دا 2 نمبر شی در کوي بل شی در کوي او ردي شی در کوي نو دا هم دا نقص فی المیزان ده او ویل للمطففین بل ذکر د شمس پیرا کې سوره مطففین کې الله فرمای ویل للمطففین هلاکت ته پر د مطففینو مطففین سوقتی الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا قالوهم او وزنهم يخسرون چې کله د بل نتلی پورا وینو خلی او چې کله بل تور کوي په هغه کې نقصان دی کوي ملاوت پکې کوي نو دې پر ویل د جهنم یو کاند ده چې د هغې کاندې نه بل جهنم پناه غوړي دومره سخت عذاب ده دغه الله د مستوسې ټولو نه وسوتي الله د مسلمان په سیخه کې ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا تفسدوا مظلومین فی الارض په مځکه کې مفسدین فساد کوونکي واتقوا الذي خلقكم والجبلة الاولین تاسې ډارېږئ د الله جل جلاله نه خلقکم چې تاسې پیدا کړي والجبلة الاولین او مخکینی مخلوقات یې پیدا کړي دي قالو دوی ته ووایي انت من المسحرین انما چې خبره دا ده انت چې ته من المسحرین دي جادو کړي شوي نه وما انت الا بشر مثلنا و نه ته مگر انسان په مثل د موږ وان نظنک موږ ګمان دی تو متعلق نه کوله من الکاذبین او موږ دی تو متعلق ګمان کوله من الکاذبین در وغزونیونه دوی به تصور دا چې مړه د پیغمبر دا به د فرشتې په شان وي دا د عام خلکو په شان نه نو ځکه به دغه انکار کوم وتویل فاسقط علینا پست رجا بمجا باندې کې سفن ټوکړه من السماء دسمنا ان كنت من الصادقين کچرته وی ترشتون یونا قال ربي اعلم بما تعملون شعیب علیہ السلام او چې رب دې مو عالم او عالم د بما خبره تعملون چې کوم عملونه تاسو کوئ چې تاسو په تله کې هم نقصان کوي دا کې هم اچوي وکذبوه پس دوی تکذیب د شعیب علیہ السلام او کو فاخذهم عذاب یوم الذل پس دوی ونیول عذاب د ریز د اسیابان ول د سیری ول د وریزی ولا انه کان عذاب یوم عظیم بشک سره دا عذاب د ریز لوی ان فی ذلک لایا بشک سره په دغه واقعیا کې خامخا عبرت او ما اکثرهم مؤمنین او نه دي اکثر دوی ایمان اړونکي و ان ربک له العزیز الرحیم او بشک سره رب دې تو خامخا غالب ذات ترم کون کا ذات سویت النفسیو وانه لتنزيل رب العالمین او بشک سره دغه قران چې دا منزل د رب العالمین نزل به الروح الامین نزل اول کړي په دغه باندې روح الامین روح الامین جبريل امین دغه امانتداري فرشته مقدس فرشته علا قلبک پوزړې تو باندې لتكون من المنذرین دې پر چې تشهید ادراون کنا بلسان عربی مبین بلسان پوجبا عربی فصیحه کې واضحه کې وانه بشک دغه قران چې دا لفی زبر الاولین خماخایده مضمون په صحیفو اولینو کې دا نو دغه قران چې په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې وکړه ار نازل ده په دا وخت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام د کوم عام حالات پوی د اغه نه ووته
او په تندي مبارک په د نبی اسلام په سخت ژمي کې هم خلې روانې شوې. او بعضې صحابه کرام یې چې دغه کله د قرآن ور نازلېده نو دغه وخت کې داسې د وخت کې کیفیت پو لکه دا سلسله الجرس د کینډۍ غږېدو یا د مچۍ د بڼېدو په شان باندې. او چې کله به وخت نبی علیه الصلاة والسلام باندې شروع دی وخت کې نو ژبه به یې تیزه تیزه شوروله چې د قرآن نبی اسلام چېرنه هیر نشي. الله ورته وایي چې لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنه. پیغمبره چې کله وخت نازلېږي دې ټایم کې ته خپلې ژبې ته تیز حرکت مه ورکوه. د دې پوره چې دا ته یو دی کې نو دا به موږ جمع کوو او د ده حفاظت په موږ ده. بس به نبی علیه الصلاة والسلام ته خود به خود قرآن یو دی او جبریل امین به په هره ریزه کې د نبی علیه الصلاة والسلام سره دغه قرآن دا ورکوه. لکه یو حافظ د بل حافظ سره لګیای نو اول یې یو ته تیر کی مثلا یو په بیا بل وي داسې به د نبی علیه الصلاة والسلام سره به په رمضان کې دا ورکوه چې په کوم کول باندې نبی علیه السلام وفات کېده په دغه کول باندې جبریل امین دوه اوري قرآن سره دا ورکوه. نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام وایي چې مو اندازه داسې لکه چې بس دا د مو آخري کول وي ځکه چې مخکې جبریل امین مو سره